أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وسلم. بين زمركو 177 نمبر آيات لومبي بو ختم شويت بين بو شروع كيجي ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. فرماي دا سورة بقرة كدنا غمانس ده أول نواخل تروس بوري لومبي الله جل جلاله ده قرآن پاك ده حقانيت كدنا غا إثباته بياد التوحيد ده وحدانيت ودار ده رسالت او بیا مخکې پکې د ابراهیم علیه السلام تو سلام په اولاد باندې کوم انعامات او احسانات دغې متعلق ذکرو، دارند قبلې متعلق ذکر پکې راغې، په صفا مروه متعلق ذکر راغې، او د شرک کوم اصول او فروع او په هغې باندې چې دغه ذکر راغې چې هغه باطل دی هغه ټول سیزونه. اوس د دې ځای نه مخکې تر اخیره پورې مسلمانانو ته د هغې اصول او فروع چې دنه تعلیم ورکول کېږي چې د مسلمانانو عقیده دارنګ، د مسلمانانو اعمال، اخلاق، معاملات دا به څرنګ کې دغه کیږي. نو زیات تر ذکر د هغې به ضمناً به پکې بیا د نورو سیزون کې ذکر راځي. دغه رنګ پرونی سبق کې چې دغه تیر شوی چې د حلال پاکیزه رزق الله جل جلاله د مسلمانانو دپاره هغه خوښ کړی دی، او په دې باندې د الله جل جلاله شکر هغه ادا کوي. او دغه رنګ څلور سیزونه ذکر شوي، مرداره، وینه، د خنزیر غوښه، او په کم سیز چې د الله نه ماسوا د بل چا نوم واغستلی شي نو هغه هم حرام دي. د دې نه علاوه که یو سړی مجبوره شو او حلال مال نشته، حلال رزق خوراک سکاک نشته دی، نو په دغه وخت کې به دی بیا دومره خوراک کولی شي چې دی پې صرف خپله ملا نیغه کې نه به تنه خوند اخلي، نه به پکې زیات کې دنه تجاوز به کې. ابن عباس رضی اللہ عنہما مذهب داد یغی فرمای چې غیر باغن ولا عاد نہ مراد غیر باغن، یعنی دے د بادشاہ خلاف چې دنه بغاوت د نه کړي، او دا رنگ ولا عادن او دے چې دنه ګناه په سفر نه وتی. او دغه مذهب د امام شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ هم دے فرمای کم کس چې د بادشاہ خلاف د بغاوت اعلان وکړي دی باغی شو، نو فدد پاره او د سر د خوراک سره نشته، د مردارم د پاره جایز نه ده، مردار هم نه خوري دی. دا رنگ یو سړی د ګناه په سفر باندې روان دی. ابن عباس رضی الله عنهما دا رنگ امام شافعی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دایي مذهب دا دی چې د دې کس لپاره قصر هم نشته دی، دی به پوره مونځ کوي، دی به سفرانه مونځ بنه کوي، ځکه چې د غلا لپاره روان دی، نو دته د شریعت احکاماتو کې جن تخفیف نشته دی. دا رنگ د سفر کوونکي لپاره د روجې د نه نیسلو اجازت شته دی، لیکن ده لپاره نشته دی. دغه رنگ د دې کس لپاره چې د نغه کوئی خوراک ته مجبور شي او حلال نشته، نو مردارم خوړلی شي، خو د ګناهګار چې د ګناه په سفر باندې روان دی د لپاره دې شیزونه هغه اجازت نشته دی، نغی د خیر باغین ولا عاد نه دغه مراد اخلي. دغه رنګ بیا ذکر تیر شوی وو چې یهودو د نبی علیه السلام صفات په پټول، و د هغې غټه وجه دا وه چې دوی به خلکو ته دا خبره کوله چې نبوت خو ستاسو په اولاد کې پروت دی.